إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، د کتاب ریاض الصالحین د درسونو د مبارک سلسله روانه وه، او په دغه سلسله کې به انشاءالله نن په یو نوي موضوع باندې خبره کوو. امام نووي رحم الله باب راوړی دی، باب فی التقوى، باب د تقوا په بیان کې. نو دې کې یو څو حدیثونه راوړي او یو څو آیتونه، او موږ کوشش کوو انشاءالله چې د موضوع ښه تفصیلي بیان کړو، ځکه چې تقوا هغه عبادت دی چې زموږ ورته سخت ضرورت. تقوا هغه عمل دی چې نن سبا کم شوی، او تقوا هغه عمل دی چې د ډېرو خلکو نه دغه عمل یا پکې کم شوی دی او یا چې پاتې شوی. تقوا هغه عبادت دی او هغه عمل دی چې د ډېرو خلکو هغې ته پام نشتی. ځکه به د دې مسلې په باره کې به تفصیلي خبرې کوو د الله سبحانه وتعالی په توفیق سره. تقوا څه ته وایي؟ دا ټکی د عربۍ دی او دا د وقایه نه اخیستی شوی دی. وقایه په عربۍ کې دا د یو شي نه بچ کېدو ته وایي، وقایه نه. تقوا ټکی هم د دغې نه اخیستی شوی. نو مطلب دا شو چې تقوا کې هم دا معنی پرته د بچ کېدو ده. په تقوا کې دننه د یو شي نه د بچ کېدو ده معنی پکې دننه پرته ده. علما قسمه قسم تعریفونه کوي د دې چې تقوا دې ته وایي، تقوا دې ته وایي. حاصل د هغې دا دی چې تقوا دې ته وایي چې ته الله نه یریږي په ښکاره او په پټه. د خلکو به مخکې هم د الله نه یریږي، او چې کله د خلکو نه پناه هم د الله نه یریږي. بس خلک صرف د خلکو به مخکې د الله نه یریږي، او چې کله ځان لی نو بیا هر قسمه ګناه کوي بیا نه یریږي. تقوا دغې ته نه وایي. تقوا مطلب دی الله نه یره کول په ښکاره او په پټه، او د الله نه یره کول د سستۍ په حالات کې. که یو انسان سستي نو په دغه ټینګ کې هم د الله نه یریږي، او که چاق او چوبني هم د الله نه یریږي. تقوا دې ته وایي د الله نه یریده په غریبوالي کې او په مالدارۍ کې. نو بعض خلک د الله سبحانه وتعالی نه یریږي صرف په مالدارۍ کې، چې کله مالداري ده ته میلاو شي نو خوشحاله وي، بل الله بندګي کوي. بعض خلک په غریبۍ کې چې دی نو د الله سبحانه وتعالی نه یریږي، او په مالداري کې چې دی الله ته یریږي. خو متقي او پرهیزګار انسان هغه دی چې په غریبۍ کې هم د الله نه یریږي، او په مالداري کې هم د الله نه یریږي. تقوا دې ته وایي د الله نه یریده که ته طاقتور یې او که ته کمزور یې، په هر حال کې به د الله نه یریږي. تقوا دې ته وایي عمل کول په هغه څه باندې چې په دې قرآن کې دننه دي، او عمل کول په هغه خبرو باندې چې هغه رسول صلی الله علیه وسلم موږ ته بیان کړي. او تقوا دې ته وایي چې انسان راضي شي د الله په تقدیر باندې، په تقدیر کې څه لیکلي په هغې باندې راضي شي. او تقوا دې ته وایي توخه جمع کول د الله سره د ملاقات لپاره، او د آخرت چې کوم سفر پروت دی د هغې دپاره توخه جمع کول دی د تقوا وایي. تقوا دې ته وایي چې ته د عذاب او په خپل منځ کې یو دیوال جوړ کړي چې د عذاب تا ته راونه رسي، او د الله د غضب او په خپل منځ کې یو دیوال جوړ کړي چې الله چېرته به غضب کې نه شي. حاصل دې ټولو خبرو دا دی، او لنډ تعریف یې دا دی چې تقوا دې ته وایي د عذاب او په خپل منځ کې دیوال جوړول چې د عذاب تا ته درونه رسي، دې ته تقوا وایي. او د دې تقوا د لاسه چې دی نه
د دیندار خلک لګیا دي د الله خبرې مني او د الله د نافرمانۍ نه ځان لرې ساتي. د دغې تقوا د لاسه چې دی نه زورور په کمزوري باندې ظلم نشي کولی، او دغې تقوا د لاسه چې دی نه یو مشر د خپلو کشرانو حفاظت کوي او د هغوی خیال ساتي. کله چې الله سبحانه وتعالی په کتاب کې سوچ وکړي نو د هغې نه دا فایده راوځي چې تقوا چې څومره په قرآن کې بیان شوې ده او څومره د تقوا په باره کې خبرې شوې دي، نو هغه د دې لپاره چې انسان ته د دنیا او د آخرت کامیابي میلاو شي. نو د کامیابۍ لاره چې هغه د تقوا لاره ده، او تقوا پرېښوده مصیبتونو له دعوت ورکول دي. کم انسان کې چې تقوا نه وي او پرهیزګار نه وي، په ده باندې قسمه قسم مصیبتونه او سزاګانې د رب العالمین د طرف نه راځي او دته لار بنده شي. په کومه لار باندې چې دی وتی شي د مصیبتونو نه هغه لارې دته بندې شي. تقوا چې دې کله پرېښوده په رزق کې به دې برکت نه وي. نو تقوا پرېښوده او تا باندې به مصیبتونه او د الله عذابونه راځي او ستا د ژوند او د رزق نه به برکت ختم شي. او به دا خبره ساتئ چې تقوا څه داسې اقوال نه دي، داسې ویناګانې نه دي چې موږ یې وکړو بس خبره ختمه شو. یعنی مطلب یو جمله ویلی چې دا جمله ووایه او بس پتا کې تقوا راله. تقوا ترجمه ده د هغه څه چې په زړه کې دننه وي. ستا په زړه کې چې څه دننه دي دا به په دې اندامونو باندې راښکاره کېږي، عمل دی، دې ته تقوا وایي. نو تقوا داسې څه ویناګانې نه دي چې تاسو ته وښیمه چې دا دوایي په تاسو کې تقوا راله تاسو تقوا دار شوي. یا یو وړوکی معمولي کار ته وښیم چې دا وکړي به تاسو تقوا دار شو. تقوا دې ته وایي چې ستا په زړه کې چې کومه یره ده د رب العالمین نه او کوم ایمان دې ستا په رب العالمین باندې چې هغه ستا په دې اندامونو باندې راښکاره شي، دې ته څه وایي؟ تقوا. د تقوا په باره کې علي بن ابي طالب رضی الله عنه وایي التقوا هي الخوف من الجليل. تقوا دې ته وایي د الله نه یریده، والعمل بالتنزيل او په دې قرآن کې چې څه نازل شوي دي او حديث چې کوم دي، یعنی وحي قرآن او حديث، په دې باندې عمل کول. والقناعة بالقليل او په معمولي شي باندې قناعت کول، ان الله دې لګه دنیا درکړې ته به صبر کې. والاستعداد ليوم الرحيل او د قیامت لپاره ځان تیارول، دې ته تقوا وي. علي بن ابي طالب رضی الله عنه دې شي تعریف کړ. ابو هريره رضی الله عنه یو کس په سراغ وي تقوا څه ته وي، هغه ته هل اخذت طريقا ذا شوك، ته چې د بدې شي لار تلې چې په غبن غني پرتی، هغه ته یو وي فكيف الصنات متسجل کو، هغه ته اذا رايت الشوك عزلت عنه واوجاوزته. وكلت وما غنى ولدا داغين ومي توبكو داغين بتيرشم زان ومي داغين بچكو. نبو هريره نبتوي ذاك التقوى تقوى مدريتوي تقوى ديتوي دي دي سي مثال لي لكي يسري بيزمك روان دي وبدي زمك باني غني برتي ندي چې لري غنو نه ځان څنګه بچکی. تقوادار انسان دغه شان د الله د نافرمانی نه ځان بچکی، او تقوادار انسان دغه شان د ګناون نه ځان بچکی. د ابو هريره رضی الله عنه د سړی په وکاو او ما تاسو مخ کې وي چې حاصل د تقوا دغه دی چې ته د الله د عذاب او بخپل منز کې یو دیوال جوړ کې چې د عذاب ته راوونه رشي. دا دیوال پسې جوړیږي ښه عمل کوو بد پرې ده. قرآن حدیث باندې عمل کول، څه چې تاته الله ویلي په هغې باندې عمل کول، او د سنه چې منع کړی هغه پرېښوده، په دې باندې به ته یو دیوال جوړ کې د عذاب او ستا په منځ کې به دا دیوال شي، نو د عذاب به تاته نه رارسي. مؤلف رحمه الله یو څو آیتونه راوړي او هغه به ووایو، بیا باقي چې کوم فواید دي هغه به انشاءالله بیانو. اولنی آیت راوړی دی بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. اللو إيمان والو دلنا ويري دي سيارة يوكي دا كم يري جاء الله سبحانه وتعالى حق دار دي، يعني دي سيارة يوكي دلنا سمرة جلال الله مقام دي وقدر دي دمرة دا غنى ويري
نو په دې آیت کې الله سبحانه وتعالی امر کړی دی مؤمنانو ته چې په ځان کې تقوا پیدا کړي، ویریږي د الله نه د تقوا چې ده په اصل کې د الله نه ده یره ده، نو بای کې به د ټولې خبرې دننه راځي. بل آیت راوړی فاتقوا الله ما استطعتم، فاتقوا الله ما استطعتم د الله نه ویریږي دومره چې ستاسو طاقت وي. یو خبره طاقت نه بره ده، الله سبحانه وتعالی د هغې تپوس زموږ نه نه کوي، او کومه خبره چې زموږ په طاقت کې ده هغې به زموږ نه ښه باقاعده تپوس کړي. یو څو آیتونه نور راوړي ان شاءالله دا به مخکې زموږ په دې موضوع کې راځي. اولنی حدیث چې کوم راوړی دی عن ابي هريره رضي الله عنه، ابو هريره رضي الله عنه وي قال قيل يا رسول الله من اكرم الناس، ده رسول الله صلى الله عليه وسلم تقوسو كجا ويا رسول الله عزت من انسان بده خلقو کی سوق دے دوس ده شریعت پتل وانی بتا ته جواب ملاوی او یو تل زمن سره ده دې خلقو عزت من سره هغه جن سبي اوچتي، عزت من سره هغه جخولي، عزت من سره هغه عزت من سره هغه چې زور اوري، عزت من سره هغه چې نسب نه زور اوري، اقام نه زور اوري، عزت من سره هغه چې مال وسړيري، عزت من سره هغه چې تجارت ډيري، عزت من سره هغه د واغه د اوده خلکو تلي. شریعت په تل باندې جواب دی رسول صلی الله علیه وسلم ته اتقاهم، په دې خلکو کې عزت من انسان هغه دی په چا کې چې تقوای چې څوک پرهیزګار. قالوا ليس هذا عن نسالك، ليس عن هذا نسالك يا رسول الله، دې مبارک مونږ ته پوښتنه نه کوو، دا مونږ مقصد دغه سوال نه وو. نو رسول صلی الله علیه وسلم ته یوسف نبی الله ابن نبی الله ابن نبی الله ابن خلیل الله، نبی خو په خلق کتاسو رسول الله صلی الله علیه وسلم جواب ورکړو نبی خو یوسف علیه السلام عزتمن انسان ده په خلقو کې، ویل دي چې یوسف علیه السلام په خپل پیغمبر دی او پلار یې سره پیغمبر دی یعقوب علیه السلام، او دا غب پلار پیغمبر دی سوک اسحاق علیه السلام، او دا غب پلار د الله مرګره پیغمبر دی سوک دی ابراهیم علیه السلام. قالوا ليس عن هذا نسالك يا رسول الله وبارك من تبوس لك رسول الله مطيف عن معادن العرب تسالوني تاسك يا العرب دي قومون ولا خاندان وبارك تبوس كو يجي بدوي كي خلق كم يودي اقول يا رسول الله ده دغه تبوس كو وخيارهم في الجاهليه خيارهم في الاسلام اذا فقوه كم خلق جري الجاهليه بوخ كي غورو يعني الاسلام درتون مخكي قومونه دغه اوچتو خاندانونه اوچتو نسبونه اوچتو هم هغه خلق اوچت دي په اسلام کې اذا فقه په شرط دي چې په اسلام باندې پوش چې اسلام وسرهونه غره به چې اسلام وسرهونه دغه نسب او درس دی راولي او دیوال لري راوچي په دې کار نه کې چې زه پښتنې موزه الله نه موزه پلانې او زمونږ پلار او زمونږ نکاح او زمونږ قام کار بدی کې چې پتا کې تقوا سمره ده او پتا کې پرهیزګاری سمره ده. رسول الله صلی الله علیه و آله وی چې هم دغه خلک غوره دي کوم چې په جاهلیت کې غوره و د په اسلام کې هم غوره دي خو شرط اوسه تړلې هغه شرط دی چې کله دغه خلکو اسلام او پیژندو او په اسلام باندې عمل شروع کو اسلام باندې پوه شو نو دغه خلک بیا اوچت خلک دي. د تقوا اهمیت چې د څومره اوچت عمل له څومره اوچت عبادت ته په یو څو نقاطو کې ته بیانو. اولنۍ خبره ده لا اله الا الله دا كلمتي كما لا دي ده بالقران كي الله كلمه التقوى ويلي كما كلمه ده تقوى كلمه الله بالقران كي اذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحميه حميه الجاهليه فانزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين والزمهم كلمه التقوى. المفسرين يقول ذلك ده كلمه التقوى انا مراد شري اغير لا اله الا الله دي بورا كلمه د تقوا کلمه ویل کیږي د دلیل په دې باندې چې د تقوا ډېر اهمیت لري. دویمه ده الله سبحانه وتعالی عامو انسانانو ته امر کړی دی چې ځان کې تقوا پیدا کړي او خاص دی مؤمنانو ته هم امر کړی. الله سبحانه وتعالی سوي ينزل الملائكه بالروح من امره على من يشاء من عباده ان انذروا انه لا اله الا انا فاتقون. الله وي زه ملائكه را لېږم چې څوک مې خوښ شي او څوک غوره کړم بغیر علیږم یعنی پیغمبرانو کې وحي ورته راکوزه کړم د دې دپاره چې دا خلک ویری انه لا اله الا الله چې نشتې حقدار د بندګۍ سوا د الله نه فاتقون. نو په ځان کې څه پیدا کوي؟ تقوا پیدا کوي. د پیغمبران الله چې رالیږلي دي نو دا خبره ورته هم کړې ده چې خلکو ته دا وایي چې فاتقون. په بل ځای کې الله وایي د دې جنتیانو باسي کړی
عفوا فبلج قال الله سبحانه وتعالى فبلج قال الله سبحانه وتعالى ده جهنميان وباس كره كره جهنميان وده باس ختم شنو الله فاخر كوي ذلك يخوف الله به عباده الله يبدي بان يزرع قلب بندقان يا روما يا عبادي فاتقون نعيز ما بندقانو الله يبدانك التقوى بذاك ده امر لله سبحانه وتعالى بذاك التقوى بذاك خاديته وسجور دي ايتا ولقد وصينا الذين اوتوا الكتاب من قبلكم واياكم ان اتقوا الله الله ما وصيت كره داغ كسانو تجستاسو نمخكو او مول كتاب وركره يعني جسمر امتونا مخكي ترشيوي اغو طول الله دا وصيت كره واياكم او تفسم دا وصيتكم ان اتقوا الله چه بزنگ تقوى بيداكي داغ وصيت تا چه الله طول انسانو تا كره و داغ نصیحت تا چه الله سبحانه وتعالى طول انسانو تا كره زمان مخكي چه کمو اغوی تم الله دا خبر کرده چه بزنگ تقوى بيداكي او من تم الله دا خبر کرده التقوى اهميت د دين معلومه ولا شيء چې هر پیغمبر خپل قوم ته دغه وصیت کړي اذ قال لهم اخوهم نوح الا تتقون الله نوح عليه السلام خپل قوم ته ویلو سيو ته ویلو په ځان کې تقوا ولې نه راولي اذ قال لهم اخوهم هود الا تتقون هود عليه السلام ده نصیحت کړي إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون صالح عليه السلام ذكره إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون لوط عليه السلام ده نسي ذكره إذ قال لهم شعيب ألا تتقون شعيب عليه السلام ده نسي ذكره وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه إبراهيم عليه السلام وخل قوم تداولوا يجب بندقي دا الله كوي وبزنك التقوى راولي لذلك پیغمبران وسيئت تي أهر يو پیغمبر خل قوم تدا خبر کرده جب بزنك التقوى پیدا كي التقوى أهمية دينا معلومي يجي چه الله سبحانه وتعالى دي بندقان وطويل دي وزما بندقي كوي دينا پارا جب بتاسو كي التقوى راش يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم أي خلقوا بندگي كوي دا آغا رب چه تاسو پیدا کري أو آغا خلق پیدا کري كم چه تاسو نمخ كري يا لولي لعلكم تتقون دا دير بارج بتاسو كي سرعشي تقوى رعشي وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه اللو إذا نيغ الاردة اللو إذا كما الارج زبانهما دا نيغ الاردة أو دا غيو الاردة فاتبعوا دليل تابداريك ولا تتبعوا السبل او بديروا لارو بس مزاي هذه ندا فائدة مزان سريعة ساتي جي حق ورأيوي حق شرط دري سلور نيشي كيري تكيش اللاوي ني غلار يولا او دين علاوه لاري ديري دي جاغده گمراحي دي فا غلارو بس بنزاي فتفرق بكم عن سبيله نبي بتصوري ني غلاري نواوري ذلكم وصاكم به اللوي دا وسيت ما تاوستكره يا اللوي دي كره لعلكم تتقون دي دا پارا جي بتاوستو كي سراشي تقوى راشي دا تقوى اهميت دا دينا معلوميگي جي دا تقوى زي پا دي بدن كي آغا زي دي جاغا دي بدن باچا دي كم زي دي نزل دي دينا تقوى اهميت معلوميگي حدیث كي رازي پا صحيح بخاري كي دا حدیث تي ابو حرير رضي الله عنه وي رسول صلى الله عليه وسلم دا خبره كولا لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا رسول سمو چه دیو بل سر حسد مکوی دیو بل سر بغض مکوی یو بل دوکی مور کوی او دیو بل پا بیو بانی بی مکوی و کونو عباد الله اخوانا او درونو پشان جون تیروی اغرون چه دا غیر رولی دا اللہ دا پاری المسلم و اخو المسلم رسول سلموی مسلمان دا مسلمان رور دے لا یظلمه ولا یخذله ولا یحقره مسلمان دا مسلمان رور دے نو مسلمان با مسلمان بانی ظلم نکی نیچت زلیل گنی او نپ آغا پوری خنداغانی او طوغی او مسخری کئی بیا رسول سموی دا حدیث میدی دا پر ذکر کو التقوی ها هنا تقوی پا دیزی کئی دا ویشیرو الى صدره ثلاث مرات او رسول سلم دری پیری دی خپلی سینی تا اشارو کرو تقوی پا کم ذکر دا تقوی پا دیز رکی دن ندا دا دینم دا تقوی اهمیت معلومی کی چی آغا دی بدن باچاره او غد ازره دی دی تقوی فائده
ما چې کله دا بیان لیکو دینه ما لکه دینه پر ما کوم نقاط ته غمر جمع کول نو قران نما بعض فائدې د تقوا راوستي والله لازم چې نه ختمېدونکې فائدې د تقوا خو ما که زه دا ټولې فائدې را جمع کړم او دا ټولې به بیانوم دا خو دا بیانونه زموږ ډېر وخت والي خو صرف په شل فائدې بیانوم بس صرف په شل بیانوم او دا به ټولې د قرآن نه وي له دې به چې ما د حدیثو کتابونه نه وکړل او کړي زه د حدیثو کتابونو ته خو چې ما د قرآن نه صرف را جمع کول شروع کړو نو ډېرې زیاتې وي نو ما زه په شلو باندې به اکتفا وکړو بیا که چې د الله ژوند راکړو نو د دغه شلو نه بعد به نورې چې کومې په قرآن کې فائدې بیان شوي تقوا باره کې هغه وبیانو او بیا حدیثونو کې چې کومې فائدې راغلي هغه وبیانو د تقوا بعض فائدې ځان سره یاد ساتئ او چې کله دا فائدې تاسو ته معلومي نو په تاسو کې به یو جذبه پیدا شي چې یاره د تقوا په کار چې موږ کوم دننه یو چې دا فائدې او دا نعمتونه الله موږ له مراکي اولنۍ فائده د تقوا او غټه فائده او غټه ثمره رب العالمین به تاسو سره محبت کوي کم سړی کې چې تقوای الله دغه سره محبت کوي او دا خبره په قران کې ده بلا من اوفى بعهده واتقى فان الله يحب المتقين یقینا الله محبت کوي چې سره د پرهیزګارو خلکو سره د تقوا دارو سره نو دې اولنۍ ثمره ده سره یاد ساته څه فائده ده اولنۍ د الله محبت به تاته میلاوي او څوک د الله محبت نه غواړي زموږ په دې دنیا کې دا ټول کوشش او محنت روان دی لپاره چې الله سبحانه وتعالی زموږ سره محبت وکړي دا ټول محنت د دې لپاره دی هغه محبت تاته په دې طریقه میلاوي دی چې ته په ځان کې څه پیدا کړې تقوا دویمه فائده او درته مو چې ګوره په یو یو فائده باندې په قران کې ډېر ډېر آیتونه دي خو ما یو یو آیت راغستې دي چې ټیم زموږ نه زیات نه لګي او دا یو به کافي سمه چې خبره واضح شي او موږ پوه شو نو دې آیت نه دا خبره واضح شوه چې رب العالمین د پرهیزګارو خلکو سره محبت کوي دویمه فائده او دویمه ثمره په دنیا او په آخرت کې د الله سبحانه وتعالی مهرباني کې ته غواړي نو په ځان کې به تقوا پیدا کړي الله سبحانه وتعالى وي بقران كي ورحمتي وسعت كل شيء فساكتبها للذين يتقون الله زما مهرباني پراخه ده هر شي ته او ده مهرباني بزور کوم هغه کسانو ته للذين يتقون چې بهو کېدنه تقوا کتر الله سبحانه وتعالى مهرباني غواړي چې پتا باندې رحم وکي په دنیا کې او په آخرت کې نه پزان کې په تقوا پیدا کړي د دوی مو فائده ده تقوا او چې رب العالمین د باندې رحم وکړو ته به غواړي څه الله مهرباني چې په انسان باندې وشي خو بس دا وګټل ده نه د دې مهرباني د ګټلو لار چې دا غدا ده په ځان کې تقوا پیدا کول نو ما دوه فائدې به نه کړي کمی کمی الله به سره محبت کوي د الله رحمت او مهرباني په دنیا او آخرت کې به ته میلاوي دریمه فائده د تقوا غزه سره یاد ساتي د الله سبحانه وتعالى مرسته کې تقوالی نه بزن کې به تقوا پیدا کی ډیر خلک الله سبحانه وتعالى ته خپل حاجتونه بیانې او دعاګانې غواړي د الله نه الله وس مرسته نه کوي نبی هغه ته پوښتنه کوي چې ولې الله زما مرسته نه کوي په دې مصیبت کې په دې سخت کې د دې نه الله ولي الله زه په دې مصیبت کې پرې خوم او زه دې ولي نه راويستم دا غي یو جواب درته چې بده کې دنه تقوا نشته الله په قران کې وي په دې فائده باندې دلیل ان الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون یقینا الله ملګری د تقوا دارو خلکو دی نګتل الله مرګتیا غواړي او کتر الله مرست غواړي چې الله تاسو سره مرست وکړي او ستاسو دنیا او آخرت مسلې اساني کی او ستاسو دنیا او آخرت رڼا کی نو داګه لپاره به تاسو ځان کې تقوا راوړي الله په قران کې وبل ذکر وي وعلموا ان الله مع المتقين او پوه شي په دې خبره چې الله مرګره دې د پرهیزګارانو خلکو سلورمه فائده د تقوا په انسان باندې په دنیا کې مېره او غمونه راځي او په آخرت کې مېره او غمونه راتلی شي کله چې یو انسان بی دیني خو د هر انسان او د هر مسلمان د ارمان دی چې زه په دنیا او په آخرت کې د غمونو او د
فكروننا ده مشمة ده غموننا او ده فكروننا او ده يرنا ده مشم نكتا ده غواري چه بتاباني بالدنيا و باخرت کی ير رانش او بتاباني بالدنيا و باخرت کی غمون رانشي ده غير ده پارا ببزن کی تقوى پیدا کی بچا کی چه تقوى اللہ حفاظت کی ندين غم جنکی او نیری الله في القرآن كده خبر كده بده من دليل له فمن اتقى وأصلح شاكي بزنك التقوى بيدا كده فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون نبدأ خلقه بني بني يري ونبدأ غم جنكي ده فايدة تاتب على ملاويكي جي كده بتاكي تقوى راش في انزم فايدة بتقوى كدن هر انسان ده غواري چه اللہ سبحانه وتعالى مال بصیرت والا رنہ آراکی بصیرت والا رنہ پیزا نہیں صحیح بصیرت والا رنہ چه حلال و حرام پی پیزا نہیں چه خپل رب پی پیزا نہیں چه خپل پیغمبر پی پیزا نہیں چه اللہ کلام پی پیزا نہیں چه جنت لار پی پیزا نہیں دیتا رنہ دا بصیرت وائی کتا رنہ دا بصیرت وائی او پزرک نور وائی دا بزان کے با تقوی پیدا کیا اللہ سبحانه وتعالى وقرآن كده خبر كده يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله أي إيمان والو فزان كده تقوى پیدا كي أو إيمان روڑي ده غبر پیغمبران وعين يعني ده الله بپیغمبران وعين بي الله هذا غاية بآخر كسوي ويجعل لكم نورا تمشون به چه كلا تاسو بزان كده تقوى پیدا كده أو بپیغمبر إيمان روڑو ده الله بدل يورنا در كي أو ده غر رنا پر رنا كي و بيتاسو گرزي ده بصیرت رنا ده علم رنا ده رسل سر ملائی ده تقوی سر ملائی شپگم فائده با تقوی که دن ده زمانگ مقابله روانه ده ودی دنیا که غط مقابله غد خپل خواهشاتو سر ده او غط مقابله زمانگ ده شیطان سر ده او هر مسلمان ده وی چیزه با ده شیطان بانی زورور شو و شیطان بانی متعال زوروری که جکل بدا که تقوی او بکم انسان که جی تقوی نده با شیطان زوروری دو کسان او دپ راتی پکٹ کی یو رپاسی پر یخ جمی کی سار منزل را روانی او دا بلو دپ روتی یو چی دین دا اللہ دین تناشی غیز دکی دا بلی نیشی زدکوره یو دا اللہ ببندگی کی لگی زن خوری کی دا بلی نیشی کوره اگر بل دا شیطان نمجبوره دی او دا ولنی پا شیطان بانی غالب شوه دی زور ور شوه دی نسنگ زور ور شوه دی اللہ پا قرآن کی ہوئی إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون الله يكم خلق شيء بريزجاري كشرت الشيطان ده تسوس وسوا شيء طائف من الشيطان ده شيطان ملقي ده شيء فده توسوس يا شيء تديسو كتديسو كتذكروا نبي الله رأيتك دوی اللہ رایت که فیدا هم مبصرون دوی تا رنائی چی ده دوی تا لار چی ده اگه کولاوش او پا شیطان بانی زور ورش نگت دا غواری چی تا پا شیطان بانی زور ورش اینو بزن که بسر اولی تقوی دسو فیده شوی شپگ وما فیده پا تقوی که دن نداده من که هر انسان دا غواری چی اللہ مالا لوی اجر را که دا قیمت پورس تاسو غواری که نگواری مطول وارو بس دواغانی که یو بلتن دعا بکو اللہ جب مگل آجر رہا کہ وہ بس خبر ختم شو اور بکینو پل مزدوریانی بکو بچی دی خیرت دا دنیا دا خبر با دعا گانو تفرید ہو گیا اللہ طریقہ خی او اللہ یہ خبر کرے با قرآن کی کتا دا غواری جتا دا غٹ اجر ملاوشی او لوی اجر ملاوشی نو بزان کی با تقوی راولی پا دی خبر با دلیل لے با قرآن کی اللہ سبحانہ وتعالی وی ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له اجرا او سوكي فزان كي تقوى بيدك ولا الله يريه الله سبحانه وتعالى ويزاد غنى هنا غنى رجومه ويعظم له اجرا وغل عظيم اجر وركوم لقيامه بورس فبزك الله وي وان تؤمنوا وتتقوا كشرت تاسو ایمان روڑی صحیح ایمان او دا اللہ نویر کی تقوی پر زنکی پیدا کی فَلَكُمْ أَجْرٌ عَظِيمٌ نستاسو دا پارا بلا قانون پر روز بیا لوی اجری نو لوی اجر ملاوی دو طریقہ سدا پر زنکی تقوی پیدا کول اتما فائدہ
منگ ٹول دا غواړو چې زموږ رزق پراخ شي، او دا غواړ سړی غواړي، بلکې دا محنت او کوشش روان دي دغې لپاره دی غریبن چې زموږ رزق پراخ شي او مونږ ښه وخرو، ښه وخرو او ښه وسکو او ښه واغوندو، دغه شان زموږ بچي، دغه شان زموږ مور پلار، دغه شان زموږ خپل خپلوان. د رزق د پراخۍ نسخه هغه دا ده. دا ډېر خلک مونږ بچره چې د نسخې غواړي وظیفه نه، هغه د زموږ د مولیانو کړي دي، پاکستان، افغانستان، د انډیا د مولیان دوی به چېر چې وظیفه وي یو لاکھ پیری د ذکر وایه، بیا ته بآخره کې جیب کې سل روپو نوټ کېږي او لاړ شي یو لاکھ پیری، په هغې باندې سم مطمئن شي. مونږ پسې ډېر خلک راځي، شیخ صاحب کار مې نشته، وظیفه راته وښایه. زه ته هم د سحر منځن لږ ساعت مخکې راپاسه تهجد کوه، الله ته جاړه دعاګانې غواړه، الله به د بریزه کې برکت واچوي. نه نه نه، وظیفه وظیفه دا څومره اوچته وظیفه ده. بعض راشي بس مرض دی او دا دی، زه ته قرآن تلاوت ډېر زیات کوه. نه نه، وظیفه د قرآن تلاوت ویل ته د سخت کې. بعض راشي وایي ما ته نصیحت وکړه، اوږدې اوږدې خبرې وکړي، دا او دا زم تقوا په ځان کې راوله. شخص وظیفه به در سره نه وي، د تقوا نه غټه وظیفه زه تا ته څه وښایم، او د قرآن د قرت نه زه تا ته غټه وظیفه څه شي وښایم، او د تهجد نه غټه وظیفه زه تا ته کمه وښایم. نه که تاسو رزق کې پراخي غواړئ، نه د هغې دپاره یوه نسخه او یو وظیفه هغه ځان سره یاد ساتئ، دا د رب العالمین د طرف نه. الله په قرآن کې وایي: ولو ان اهل القرى امنوا واتقوا. الله وایي که چېرته دغه کلي والو، کوم چې ما تبا کړي دي، الله وایي که چېرته دغه کلي والو ایمان راوړی وای، په ځان کې تقوا پیدا کړی وای، لفتحنا عليهم وبركات من السماء والارض. الله ما به د اسمان نن برکتونه راوړولی وای، او د ځمکې نه به علم برکتونه راویسته وای. خو که دوی په ځان کې څه راوسته وای؟ تقوا. بل آیت واوره په دې باندې: ومن يتق الله يجعل له مخرجا. الله يسوك جبدان كي تقوى رولي زوري ولار لازم وباسمه بيلار بان دي وزي بمخيت الله سوي: ويرزقه من حيث لا يحتسب. او الله ولد دي سجين رزق وركي جيدة بقومان كم نراسي چكال التقوى بتاكي د دې سجين بالله تعالى رزق دركي. والله العظيم دكابي برب ده قسم غرم جيتبا حق حیران پاتې شي چې یا الله دا کوم ځای نه رزق راغی. مصیبت به په تا باندې راشي، مصیبت، او په دې کې ماته د نیکانو خلکو سیرت اوس مخې مخې ته مې کېږي او زړه مې کېږي چې واقعات ته بیان کړم، خو دا موضوع به رانه اوږده شي چې هغوی له الله سبحانه وتعالی څنګه چې دی د تقوا د لاسه چې دی رزق ورکړی، څنګه د تقوا د لاسه الله سبحانه وتعالی د هغوی هغه مالونه او د هغوی هغه بچي برکتي کړي. دا مشهوره واقعه ده د سلفو په سیرت کې راځي. تابعینو په وخت کې مشهور تابعی او یو دیندار انسان و، هغه ښځې ورته کور کې وویل چې ته دلته ناست یې، لاړ شه بازار ته، سره وړه اوړه راوړه چې ډوډۍ پخې کړو. ډډه یې لګولې، هغه سره پیسې نه او په جیب کې سره یو دینار یا یو درهم، یعنی یو روپۍ ورسره پرته وه. د هغه ووتو ځان سره بوجۍ راواخېسته چې لاړ به شمه دا څومره پیسې چیری د دې امره د دې په اندازه یا د دې په مقابل کې به وړه راوړم. په لاره کې یو غریب وله مخې له ورغې، ما ډوډۍ نه ده خوړلې، زما بچي دی دای دی، هغه روپۍ هغه له ورکړه. دا مؤمنین دي سي، مؤمنان دي سي. مونږ ته څوک وایي زه مړه وي، مونږ ځاله غریب بارانې، دوه کمرې دوه بنګلې مې ځاله جوړې کړې ویله ویله، مونږ ځاله غریب بارانې وجیرې نه نیم کیلې زمونږ دی او دې پیسې غواړي زمونږ. مونږ ځاله غریبانانی د میاشتې درې زرې له ګټو دوی پیسې راکړه. مونږ ځاله غریبانانی په کور کې راته ایسیان لګېدلي دي او پنکې چلېږي. مونږ ځاله غریبانانی روټۍ چې زیاتې شي ډرامانو ته گزارو دوی مونږ له پیسې راکړه. او هغوی دیسي وو یو روپۍ سره پرته وي راغه سایل ته ورکړه. بیا به سوچ کې شو چې اوس به څه کوم. د عید په رڼا کې مې دا خبره کوله: ويرزقه من حيث لا يحتسب. د دې ځینه به الله رزق ورکړي چې ته به ګومان کې هم نه راځي. نو بیا لاړ په ترکان پسې لرګي چې جوړې دغه سره کېناست. نو دې لرګو نه چې کومه بوره وځي هغه راجم کړه په دې بوجۍ کې واچو چې سیر د ښځې خوله وي بنده وي چې ما راوړي دي. نو کور ته ورغې هغه ته به یو ګوټ کې واچولو، هغه ته لاړ کېناست په یو ځي کې چې دا ماته بهسنه وایي.
اخه دې دواز کو وړې دراوړې او بوجې دنه پرته ده بوجې دنه بل بوجې خو پرته وي بوجې دنه پرته ده او ته ښه دې التناسو د الله سبحانه وتعالى په عبادت کې ځان مصروف کو او په دې کې لږ څه بعد چې خزراله نو ډوډۍ وسره وي او ډوډۍ پخکړې وي او دې کې خو دغه ته روټي کوم ځای راوړي وي ته وړنه وروړي وي ما وړنه وروړي ما په کې راځره کنه چیرې بوره راچول اخذ الى سونه ده نبوت جودو خو بهګی دنه وړ پراتو ده رب العالمین ده طرفنا الله سبحانه وتعالى دا غوړ کړو او الله سبحانه وتعالى ولې دې زین رزق ورکو چې راغه به ګومان کې مندراتو ويرزقه من حيث لا يحتسب کله چې تاسو بزان کې تقوا پیدا کړئ کله چې تاسو بزان کې د الله سبحانه وتعالى زیره پیدا کړئ الله به له رزق پراخه کړي تاسو فائدې شو اته نه هم فائدہ من کې هر انسان د غواړي چې د مصیبت نه او د مسلو نه د وتو لپاره مونږ ته ولار ملو شي هر انسان د غواړي اوس مثال کې یو سړی دی سعودي عرب ته مزدوري درغره دی هغه بزن غریب سل مسلې یو سړی په پاکستان کې لري سل مسلې وته دي یعنی په دنیا کې هر انسان د سنه سم مسله هغه شتي هغه د بیماری ده هغه د غریبۍ ده هغه قرضی دی او هغه نوري مسلې د دې مسلونه د وتو د پر هر انسان لار غواړي د لار بته ته ملوي یاله چې کړه ته بده کې تقوا پیدا کړي الله سبحانه وتعالى په قران کې وایي و من یتق الله یجعل له من امره یسرا او څوک چې بده کې تقوا پیدا کړي الله نه یریږي الله یې زو ته کار اسانو فبل ذلك الله سوي ومن يتق الله يجعل له مخرجا وسوق جل الله يري الله ولا ولا روبس شيخ بن باز رحمه الله لو كسي دبوسكو ويجي يجي كي مزدوري له ورزما فابو ما توي جيت بدا غيره ولاكي دا غيره بلا ريكي زكي جيستا غيره نسبا غيره نه ارسبه دلو كي خوزتن خاول خاوركي ګیره څه خبره تنخوا او تخوه لګ ډیر ودوه او ټیم دلم وای درکو بیا ګور الا من رحمه ربي لك خلق به سپین ګیره وای دې ګیره له ودا سي تور رنگ ور کړی دی شي شي هغه شرمن وسلم تور کړی هله کولې وې شو کې مزدوري لنه وځي سپین ګیره وای دا شرمن بدی شي ونی شو بلیډ په پیوي دومره دا شرمن خراب شي وی هله کولې وې مزدوري لم شو کې نه وځي یو داخل دی چې دوی مو یمږ د الله نه یریو شیخ رحم الله له جواب ورکو چې ته به ګیره نه وړه کې نه بخره او دا ایت ته ووره و مې یتق الله یجعل له مخرجا سوک چې الله نه یری الله ولا رو بشي هغه ته وي ته صبر کو الله تعالی له رو بشي خو په شرط دی چې تاکي تقوای چې تقوا د بګره الله ولا رو بشي او د دین بدل الله په خزي کې مزدوري درکې او د دین بدل الله خزی درکی او خخلق بدل الله درکی خو چې کله پتا کې تقوای مسلونو جره وتو کملار دغه ته ځان ته بند کړی دا غلار کولاو کا ګور چې الله سبحانه بتا باندې څنګه رحم کوي دا سو فائدہ شو نه هم لسما فائدہ په دشمن باندې برې عموما یو سړی و چې په دشمن باندې برې عموما او یو سړی و چې الله سبحانه وتعالى زما دشمن ذلیل کی او مال فتح راکی او الله ما د دشمن د چالونو نه بچو ساتي نو بزن کی به تقوا راوري الله په قران کې سوي و ان تصبروا وتتقوا الله يا مؤمنانو کچر د تاسو صبر وکو او بزن کې تقوا راوسته لا يضركم كيدهم شيئا نو ده کفار و ده چالون بتاسو لنقصان ندر کئی خو پا شرط دی سه شرط دی تقوا و سه صبر پس انکی صبر راولا نو دشمن چال با تا تا نقصان ندر رسی اللہ پا حکم سر فبزك الله ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون الله منګه کامیابی ورکړه خلکو له او موږ نجات ورکړه خلکو له چې هغه ایمان راوړ او باور کړي د تقوا وا نو دشمن باندې فتح مما او دشمن باندې دشمن ذلیل کېده دشمن د شر نه بچ کېده دغه چالون نه بچ کېده دغه د پربت بزن کې سره وري تقوا یو لسمه فائدې د تقوا ده
چې اخرنه انجام او ښه انجام په دنیا کې مو په آخرت کې مغره چا د پاره لري هغه د پرهیزګار خلکو د پاره لري. الله سبحانه د موسی علی السلام مبارک وي وي موسی علی السلام خپل قوم ته نصیحتونه کړي یو نصیحت یې دا کړی و قال موسى لقومي استعينوا بالله واصبروا. موسى عليه السلام بني اسرائيل تويلوا ومرست غوالي دلانا او سكوي صبر كوي ان الارض لله يورثها من يشاء من عباد ازمك دلالي جل جل وركي بس وركي تاسو لما الله لازمك دركي بيوت باخر كوي والعاقبة للمتقين اخرني خان جامد چاده پاره دي اغه متقین لپاره په بل ذکر الله وی تلک دار الاخره نجعلها للذین لا یریدون علوا لا یریدون علوا فی الارض ولا فسادا والعاقبه للمتقین. په دې کې مله الله سبحانه وتعالى دا خبره کړی ده چې عاقبت او ښه انجام په دنیا کې او په آخرت کې هغه د متقیانو لپاره دی. دولسمه فائده په تقوا کې دننه ده چې بچا کې دننه تقوا وي نو هغه د نصیحت نه فائده اخلي او د الله سبحانه وتعالى ذکر چې وشي نو په هغه باندې اثر کوي او د الله سبحانه وتعالى په دې قرآن کې سوچ کوي او د هغې نه نصیحت اخلي او د هغې نه فائدې راوباسي. الله بقرآن كيوي هذا بيان للناس وهدى وموعظة. الله إذا قرآن هدايته ونسيهته فشاد بارا للمتقين التقوى دارو خلقه دا بارا شبه تاكي تقوي نو قرآن استاد بارا نسيهته أو قرآن استاد بارا سره هدايته. وبذلك الله ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين. الله يمنع موسى وهارون عليهم السلام لا ديس كتاب وركلو شاقي بقى كتاب فرق را وسكوب باطل باطل أو حق بمنسكي وذكرا أو نصيحته للمتقين دا بارا دا پريزگار وخلقو نا دا قرآن و حديث نقول هر إنسان فائدة نشي غسته أو نبا هر إنسان باني نصيحت أثر كي نصیحت چې بچا باندې اثر کوي نو باغ کې دنه تقوای بیانونو ته درسونو ته په هر ځای کې ډېر خلک کینی خو بیا یو څو خلک چې هغوی د دې بیان نه فایده واخلي او ژوند کې ترقی راشي او بعض خلک والعیاذ بالله داسې دي چې په کلونو په درسونو کې ناستې او بیانونو ته ناستې خو څه فایده ترې نه ده اخیستې نو هغه خو فایده اخیستل غواړي خو هغه لازم خو ملاویږي ورته نه هغه په دې وجه ځکه چې په غریب کې تقوا نشته. دیارلسمه فایده تقوا د هغه خلکو صفت دی چې هغه د الله ملګري تاسو له الله سره ملګرتیا غواړئ که نه؟ موږ ټول غواړو چې موږ د الله ملګري شو او الله زموږ ملګری شي نو د هغې دپاره به په ځان کې تقوا راولي. الله په قرآن کې دا خبره کړې ده وما كانوا اولياء إن أولياؤه إلا المتقون. ندي مرغري ده الله مگر پرهیزگار خلق تقوى دار ده الله مرغري الله وتخبل مرغري ویلی وبنزك الله سوي ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. خبر دار یقینا اولیاء الله باندې الله به مرګرو باندې باندې یره یو نه بغم جنکی دا اولیاء الله سوکتی دا پیجن د پکار او ان شاء الله کچر الله سبحانه وتعالى مال جون را کو توفیق را کو مزوبه تاسو ته په دې عنوان باندې بیان کوم دا اولیاء الله صفات دا الله د مرګرو صفات ځکه چې زموږ په ملکونو کې هر کدو کرے له سړی ځان دسه وي اولیاء الله او خلق و تمو داغت ولي الله او ولي الله قول زانت ولي الله نوي دير ساتي ولي الله زانت ولي الله نوي او دا زوان شير بناسي و يو چخن و پمن انسان بناسي او دا زنانو بشان بغاري تابعلونا چولي و لاست بي صوتوي بنگلی بي چولي
او خپوت به چې دی مغه جنګړی چې ولي او لغړ توغړ به نه شي څه کوي دا ولي الله او خلک ورته وایي زمونږ خلک ویل چېړې دی وایي اوس په د هر څه نه شکور کی نه دغه شوی هر څه به باندې اوس نه شکور کی هغه غریب خپله خېټه نه شي ساتلی په ما باندې اوس نه شکور کی نه زما پیسو ته دی زما نه پیسې خوري په دوکه باندې دی په ما باندې څه نه شکور کی اولیاء الله د اوچت خلک دي الله اکبر بس سلفو دي اولیاء الله تعریف دي شي کړی وی ولی الله هغه دی چې کله ورته ته وګورې ورته ته الله را یاد شي ته به ولی الله یې چې ته ورته وګورې ورته ته څوک را یاد شي الله را یاد شي د دغه په منو ته چې وګورې سړي ته د کچرې هغه ډرم را یاد شي د دې چې لکه اوسخا پینځي د دې کپړې د دې را ویښته خو دا خلک به سادهګان دي دا بعض دوی ته به چې ده اولیاء الله وي خبره هسې ما چې تنبیه در کړه تاسو له ځکه چې فایده به ډېره وه الله دې چې کوي چې یقینا د الله په ملګرو باندې به نه یری او نه به غمجنه کېږي دا څوک دي اولني دوه صفات الذين آمنوا وكانوا يتقون الله يا خلق چې ایمان یې راوړی په ما باندې توحید پکې دننه پروت وکانو یتقون او یریږي د چا نه د الله نه تقوا پکې نو که ته دا غواړې چې ته په اولیاء الله کې شمار شي نو په ځای کې به څه پیدا کړې تقوا او کله چې په تا کې تقوا راله نو ته په اولیاء الله کې شمار شوې څو فایدې شوې دیارلس څوارلسمه فایده تقوا هغه معیار دی چې د دینه به ته دا معلومې چې ته الله ته څومره نږدې او د الله نه څومره لرې د تقوا یو تله ده ګور الله سبحانه وتعالی په قرآن کې څه وایي یا ایها الناس انا خلقناکم من ذکر و انثى ای انسانانو ما تاسو ټول پیدا کړی د یو سړي او د یوې ښځینه آدم او حوا علیهما السلام وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارف بیا مې تاسو له خاندانونه او قومونه او نسبونه جوړ کړي دي لپاره تاسو یو بل وپېژنئ هغه معیار کم یو دی هغه تله کم یو دی چې په هغې باندې موږ پېژنو چې پلانې الله ته نږدې دی پلانې قوم والا پښتانه چې کوم سړی پښتنو الله ته به نږدې خا عربیان به الله ته نږدې یا به تور الله ته نږدې یا به سپین نه الله موږ ته خولې دغه خبره ان اکرمکم عند الله اتقاکم په تاسو کې په الله باندې ګران انسان هغه دی چې په هغه کې تقوا وي نو که یو سړی دا که ته غواړې چې دا پلانې به الله ته څومره نږدې څومره به تې لري نو په هغه کې تقوا وګوره چې کله په هغه کې تقوا وه نو بیا ګوره قوم او نسب ته مه ګوره ګوره چې کله په هغه کې تقوا وه نو بیا رنګ او مال او جسم دې ته مه ګوره ځکه چې تقوا په کې ده خو الله ته نږدې دی کنه پنځلسمه فایده په موږ ټولو باندې به یو غټ سفر راځي هغه سفر کوم یو سفر دی د آخرت سفر دی دا سفر به موږ ټولو باندې راځي الله اکبر په موږ ټولو باندې څومره چې دلته ناشتي او څومره چې زما د بیان به اوري کاغه زنانه دي او کاغه سړي دي او کاغه بوډاګان دي او کاغه بوډایګان دي او کاغه مشران دي او کاغه کشران دي په ټولو باندې دا سفر راځي خطو خاده دي سفر د پاره کمې ودا هغه تقوا ده دا سفر د پاره یو توخه وړه غواړي کنه الله په قران کې سوي وتزودو او د ځان سره توخي اخلي توخه ډیره کوي فإن خير الزاد التقوى الله يخطو خبر التقوى ده ده سروي سي ګره سفر کې ده تو خبر کار راشي اخرت په سفر کې ده تقوا ده تو خبر کار راشي غور توخه ده غټ سفر ده پر هغه کمې وده هغه ده تقوا ده شپاره سم فائدہ په تقوا کې ده نه مونږه هر سړی دا غوړي چې زمونږ دا مهنت او کوشش د الله په در کې شي قبول شي ذکر نه کله اسی ځان له سوچ کې لاړ شم چې څومره غټه بدبختي وي زما که زه الله سبحانه وتعالی د قیامت پر ورځ ودرېږم او په ډېر دغه ودرېږم چې یاره ما ډېر محنت او کوشش کړم او الله ما ته وویي چې ستا هغه عمل ټول ما دوړه کړي دغه د قبلېدو لایق نه و نو په هغه ټیم کې به د انسان څه احساسات دي ځکه چې به دویم پر خو بیا راتلی نه شي چې الله ما پرېږدي زه به لاړ شم زه به دې پر له صحیح وکړم
اولته دا لو جغما قبول كلني دا غدا قبل يدون نو زمان بدرك دي انسان دا زربا تقي وتشويبا دي طرف تسوچ كوي چه گورا دا عمال بزمون الله قبول كي وكا قبول بانك نكتا دا غواري چه ستا دا عمال دا الله بدرك قبول شنو بزان كي بس پیدا كي تقوى وقرآن كي بدي من دليل لي إنما يتقبل الله من المتقين يقينا الله قبلي أعمال دجا نبرزقار وخلقه ولا سما فايدة الله أكبر تي تقوى دبكي وا أو بمرقري جي دي تقوى وا بدأ مرقرتيا وباخرت كم چلي الله بقرآن كي سوي الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو الله إذا قيامت بروز دا مرگري طول دي وبل دشمن آمي طول چه سمرا مرگري ستا بل دنیا كي دي كنا دا طول بستا دشمن آمي و تبهم دشمني الله مخدسوي إلا المتقين سواي دا تقوى دار وخلقنا جهدوي دا مرگرتيا پا آخرت كي بمي دا تقوى فايدة دا چه مرگر و مرگرتيا و تاثر پاتش اتلا سما فايدة من که هر انسان دا غواري چه رب العالمين زمان دا گناهونه و بخي دا غير دا پارا من دا توبه و باسو دا غير دا پارا من دا استغفار کو او زمان سوچ و فکر طول دا غير سره چه اللہ با زمان دا گناهونه بخلی و کنوائي نده کتا دا غواري چه رب العالمين ستا دا گناهونه و بخي دا غير و طريقا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا اے ایمان والو پزان کی تقوی پیدا کی پزان کی تقوی پیدا کی او وینا کو یا غوینا چی دین برابری نیغ وینای اللہ بدل درکی سی تقوی دی پزان کی پیدا کرا یصلح لکم اعمالکم اللہ بدل در عمال برابر کی ویغفر لکم ذنوبکم او سب بدل او بخی گناہون بدل او بخی تقوی دل ایسا رب العالمین در انسانان گناہون بخی نلسم فائدا كم سريك جدن التقوى رب العالمين ولا علم وركي الله بقرآن كده خبرك لي بسورة البقرة كي واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم تقوى بذن كراولي الله يزبر تخودنا وكما دا بس خلق دير كوشيش كي غريبان چی دا دین دا مسئلی دا با دیماغو کی کینی و دا علم دا با دیماغو کی کینی خونه کینی دا غی یو وجه دایی چی بده که تقوی نی کم انسان چی پریزگاری اللہ سعال تعالی دا با دیماغو کی دا دین کینی دا دین دا چا دین دے دا اللہ دین دے نو اللہ سنگ دا دین دا آغا شریف با دیماغو کی کینی چی اگر دا اللہ نا فرمانی کی تا سو طول سر زمان من طول دی دین طالبانیو او من دا دین ازده کهو که سپنگیره ده و که کشر ده که مشر ده من طول دا دین ازده کهو او سوک دیسی نیشتی جاگه داوی جزه با دین بانی خب پورا پورا پوشه ویم دا دین دا ازده کرا شروع کیگی دا آقا وقت نچه انسان پا خواه بد پوشی و ختمیگی با کم زیبانی چه کل پلا حد که دن نکیری و خواه را پیواری ریس وقت نیشتی چه نپلانی وقت پوری سر دین ازده که بین ازده که نمون طول دا غوالو چی من دا دین ازده کن دا غیر پارا طریقه داره چی من با پزنگ تقوی پیدا کن اللہ سبحانه وتعالی نیرا دا غیر خبر منل او چی رسن اتا منا کرد دا غیر نزان لری ساتل پا طلب اللہ سبحانه وتعالی علم درکی اللہ سبحانه وتعالی دی منگل آغا علم راکی چی منگل با دنیا و خیرت کی فائده راکی او اللہ سبحانه وتعالی دا آغا علم نمونگل ری ساتی چی اغزا منگ دا پارا وبان و عذاب جورشین شلم فائده او پا دی بانی با تقبل خبر ختم کما دا تقوى بدلت اللہ تعالی بدلکی اغا جنت تی بس مطول دا مقصد دی زمان دا مقصد دی چا اللہ مگل سر اکی جنت راکی دا جنت با تقوى ملاوی اللہ با قرآن کی وی وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُ وَالسَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ اللہ وی اے ایمان والو دیو بلن مخ کی شئی جنت تی تربتا آغا جنت تربتا چی دا غی پلنوالی دا زمکی و دا سمان دا پلنوالی پا اندازمانی بیا مخ کی اللہ سوئی
أعدت للمتقين تیار کړی شوی چې لپاره دی متقین لپاره بچا کې چې دنه تقوای الله به بل ځای کې وایي ولنعم دار المتقین الله وایي څه ښه کور دی د متقیانو لپاره سړی به چې ګوره دا کوم کور الله یادوي ولنعم دار المتقین الله به یې تفصیل کوي چې دا کوم کور یادوي جنات عدن یدخلونها اغه جنتونه چې راغلم همیشه جنتونه دي هغې ته به دوی ورننوځي تجري من تحتها الانهار په هغې کې به څه بهیږي ولي به بهیږي په دغه جنتونو کې لهم فيها ما يشاءون لنډه خبره الله به دې ختم کړه وایي څه چې هغوی غواړي هغه به ورته میلاوي بیا دغه آیت په اخره کې الله بیا یې وپیروي كذلك يجزي الله المتقين الله يزيد تقوى دار وخلق لم دغشهم بدل وركوبة الجنت ملاويه بالتقوى باني الله بقرآن كي في سورة كده تذكيرة كده رجل جهنميان بجهنم تا راح كو دي كي يسوك براكاكي ملايك براكاكي تغشهم بدا جنتيان وبوية كي كم تربتا دا جنت تربتا دي خوغا يتي وده زلوغ قلوه ده كولا وكلا سوي وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا الله يعاق خلق چه بزان كي تقوى بدا كرو ده الله نهي ريدل وقول با دل دل زبوزم ده جنة تربتا ملائكو تبا عمروشي چه دي بوزا دي جنة تبوزي دا خلق جي پرزگاري حتى إذا جاءوا پریزگار خلق برایشی پر ڈلو کے پرا بیشی او بدری گی جنت دروازی تھی جنت دروازی خوب بند دی اللہ سوئی وفتحت ابوابها دروازی بودھ کولا اکڑیش وقال لهم خزنتها پر دروازی بانے با چوکی دارائن جنت دروازی بانے چوکی دارائن دیگا اگوی با دی پریزگار و خلقو تا او دی تقویدار و خلقو تیو خبر که سبو توی سلام علیکم طبتم فدخلوا خالدین سلامتی ها دی بتا سبانی ام بارک دیشی سر سر پار دا نعمتونا فدخلوا خالدین ورنو زیر میشه در پار دی جنت دا با چه تا ملاوی دا با پریزگار و خلقو تا ملاوی دا با تقویدار و خلقو تا ملاوی اگر تا دا غواری چی تا تا جنت ملاوی چی نو پزرک بس پیدا که تقوى وبلاك دار التقوى شل فايدة أو شل وانا دا كم زينة دي دا قرآن دا الله سبحانه وتعالى دا كلام سمرا جيبا كلام دا سمرا خوك كلام دا كما خبر دا جنشتي بك دا بازوي قرآن تا مكيني دا غطا وخطا بخيطا بلا در لاوي أو ستا كينا تاويل وما ويلو تا كينا أو قيسو تا كينا مزدغ سيد دا الله سبحانه وتعالى دا كلام سمرا خوك كلام دا او ما تاسو ته پاوله کیوی چې ما دا شل فائدې صرف د دې لپاره دا شل کړی چې ما یې ټیم زمانه ډیر ولرای دا موضوع د موضوع د اوس په دې موضوع کې دا خبره زموږ نه پاتې شو چې تقوا به په زړه کې څنګه راولو طریقې څه دی سره وی صحیح شو چې تا خو ما در تقوا فائدې به کړ خو زه په ځان کې تقوا راولم څنګه دا غي طریقه به ان شاء الله پر روان درس کې ذکر کوو دوی دا خبره به ذکر کوو چې تقوا دار خلک سوق دی دا وی څه صفات دي دا وې څه خوونه دي چې دا خوونه ته موږ به زده کو دا به پر روان درس کې ذکر کو او یو څو حدیثونه په دې باب کې پاتې شو درې څلور حدیثونه هغه به ان شاء الله پر روان درس کې بیانو الله سبحانه وتعالى دې په موږ کې تقوا پیدا کړي او الله سبحانه وتعالى دې زموږ په دې زړونو کې د خپل ځان نه یو یره پیدا کړي چې موږ همیشه الله نه هېرېږو او الله سبحانه وتعالى دې موږ له توفیق راکړي چې موږ د جهنم او د خپل منځ کې دیوال وو الله سبحانه وتعالى دې څنګه چې موږ په دې مبارک جمعه کې یو ځای کړي وو تر شان دې الله سبحانه وتعالى موږ په جنت الفردوس کې یو ځای کړي هذا وبالله التوفيق وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.